نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ته فرمائی پیزار زی کې ناستی نبی علیہ السلام راغی وی دا اللہ حبیب قیامت پا کل رازی نبی علیہ السلام ورطوی ستا تیارے سدے دے قیامت تا پارا سو تیارے دے کڑے دے وی ند اللہ حبیب تیارے میں ندے کڑے خوی تا سر میں ڈیر مینہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورطو فرمائل المرء مع من احبا سڑے با قیامت کی دا اغا چا سرئی چی پا دنیا کی دا چا سر محبت مطلب دا چستا چی زما سر دا محبت تے دام ستا دا اخیرت دا تیاری دا پارا کافی دے دام ستا دا اخیرت دا تیاری دا پارا کافی دے صحابہ کرام و نبی علیہ السلام سر دسی محبت و دسی محبت یو معشوم و دخپل ترسر براتو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خوالا مسجد نبوی تا راکوٹے و اغب دا گوتی ننیولیو نبی علیہ السلام خوالا براتو نیورس اغا تری نونو اغا معشوم یوازی راگے چی یوازی راگے اغا معشوم چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناسو دا قیامت ذکرے کو اغا معشوم چی اغا خبری ووری دلی نو کور تلاڑ ترتوئی اے زمات ترو مانن دسی خبری ووری دلی دسی میں دے ذہن کی پرتی دی لکا زچی اینما دسی خبری منن دا امام الانبیاء نووری دلی ناغا ترچیو اغا اندرونی منافقو حال دارے چی مانزل وراتو نو دتا یو کلمہ ویللا ویکدا پیغمبر رشتی نیوی دا تا چی کمی خبری کئی نوی بیا خوب منگا دا خزونم لاندیو یا دا چی منگ با دا خرونم بدتریو دے پا دے خبر باندے دیر خپشو داور آرئی ورسوم را رکوٹی ری ترت سوائی چی دا نبی علیہ السلام پشان کی دا خبر ووری دلا ورتوائی وی دولاری بی دی خاوس یا بستا دا خبر نبی علیہ السلام تا رسوم ستا نبلار جدا کوم او یا چی دا خبر نرسوم جو بستا ملگرے بھائی داری کراغے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خوالا او آغی ترتوائی چی دا خبر ایتی ووری دلا وی زما دی دا اللہ پا ذات قسمی چی دومره می خوخ وی چی تا بزد نبی علیہ السلام خوال بوستل زما دی دا اللہ پا ذات قسمی چی دا یو خبر دی وکڑلا پا طول دنیا کی می وست بدشی تا می وست بدشی وی تا می پا طول دنیا کی وست بدشی راغی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خوات چی نبی علیہ السلام خواتا کی ناس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی دا اللہ حبیبہ زما ترستا پشان کس خبری کری دی اوی دا اللہ حبیبہ دسی خبر وکڑل چی طول صحابی خیران کرل دمر رکوٹ معشوم وائی دا اللہ حبیبہ تا گواشا او اللہ دی گواشی مانن دخپل ترن د بیزاری اعلان وکو زی اس نیم زما اس ندے بس ما د براعت اعلان وکو زما اتر د یو بل نپاتی زما تر زما تی براعت وکو زن تر زما سر نور تعلق ندے پاتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورتوائی دا نبی علیہ السلام ورتوائی ہوئی ستا ترس ویلی دی وستا زما ترستا بارکی دا خبر وکڑل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ رو غختل ویدنا دے خبر بارکی استاسو سر آئی دا صحابہ ورطوی دے معشوم دے شاید چی دا خبر پورا اوریدلی نہیں دا خبر پورا اوریدلی نہیں دا خبر دسی نہیں اغتر خبر شو جلاس راغ قسمون شورو کڑل ویدہ خبر ما ند کڑی دقے معشوم وی یا اللہ کزر اشتی نیما نو زما تصدیقو کا اللہ کا دروغ جنیما نو یا اللہ زما تکذیب وکا کر اشتی نیم لاسی اچت کرل اللہ زما تصدیق وکا اللہ کا دروغ جنیما نو زما تکذیب وکا لاسون ایلا پا مخ راخ کلی نو چا اسمان جبریل امین راگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم توائی فَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ مَا قَالُوا وَلَقَدْ قَالُوا كَلِمَةَ الْكُفْرِ بَعْدَ إِسْلَامِهِمْ دی بتا تا قسمون خوری
خودی کلمه د کفر ویلی د رستو د اسلام نه او د خبره صحیح ده الله د اسمان نه تصدیق راولېږو نبی کریم صلی الله علیه وسلم به ورته بیا وي په خیر آلې دا هغه کس دی دا هغه کس دی چې د ده رب تصدیق کړی دی د ده رب تصدیق کړی دی د رب رښتینی کړی دی وی څه چې تا ویلي و هغه ستا غوږونه اورېدلي وو او صحیح دی ویلي وی دا کس چې بیا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په خپل دور کې د حمص یوه علاقه وه د هغې ګورنر مقرر کړی او بیا چې دی کله وفات شو نو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ډېر خفه و وی ما ته به داسې کس بل څنګه میلو شي چې الله یې تصدیق کړی و د ده د خبرې نو چې تره ته دته پته ولګېدله چې تره مې د امام الانبیا مینه ورسره نشته د الله په حضور کې وی الله ته ګواه شه ما ترې نه د براعت اعلان کړی دی